شور مه کوئ کار به نه پکې لرئ کار مه لرئ کار مه نه به خبره کوئ ټوپ به نه وایي خوا دې خوا ښه وای نو داسې یو ډب کوي په خدای بس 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 نه بخراتو راغله مړه کدره بالغ به نه پرېږدئ بالغ مه پرېږدئ خبره کوه خلود نه نه شور مه کوئ کوچی غوندې بالغ کلک ونیسه نه ښکاري نه نه ښکاري نه قادر لږ ډب صحیح واروه نه کوچی به کوچی قادر هم غلط لوبه میکو میکو وای وای نسلې وی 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 الله خو برابر کزا دا وسې لوبه ده یا الله خیر